دا کړی دی مځکه یې پر واړول د اسمان فضاو ته ورسېدل د آخوا ولټ ریله سول بیا د ډبرو باران پر وسو او د نوح علیه السلام ټول قوم الله رب العزت په اوبو کې غرق او دا داود علیه السلام قوم عادیان چې ول پر دې باندې رب العالمین هوا مسلطه کړ د هوا په ذریعه سره رب العالمین دی ټول نیست او نابود کړ همدارنګه قوم د سمیدیانو یعنی د صالح علیه السلام کوم قوم چې الله رب العزت د یو आवाज د یو چغې په ذریعه سره دی هلاکل زړونه پټاو سره همدارنګه الله رب العزت د حضرت شعیب علیه السلام پر قوم باندې وروي د ورث څخه وروي چې دی ټول په هغه سره تباه او برباد شول همدارنګه محترم مسلمانانو ورونو الله رب العزت بنی اسرائیل ته مختلف قسم عذابونه ورک رب العالمین په قرآن مجید کې فرمای فکلا اخذنا بذنبه فمنهم من ارسلنا عليه حاصبا ومنهم من اخذته الصيحه ومنهم من خسفنا به الارض ومنهم من اغرقنا هر یو الله رب العزت وای مش په خپل ګناه سره ونیوي پر باز می دعوا په ذریعہ سره عذاب راوست او باز می په چغه سره هلاکل څوک می په مځکه دننه کړ او څوک می په اوبو کې غرق کړ وما كان الله ليظلمهم الله رب العزت پر دې ظلم نه دی کړی ولكن كانوا انفسهم يظلمون دی پر خپل نفسو باندې ظلم کړی ګناهونه کړي ول د ګناهو څخه ځان نه ساتي په دې خاطر الله رب العزت ودی ته قسمه عذابونه ورک محترم مسلمانانو ورونو الله رب العزت چې په قرآن مجید کې د مخکینی قومو عذابونه ذکر کړي دي داغه هلاکت موږ او تاسو ته بیان کړی دي د دې څخه مؤمن مسلمان باید دا فن واخلي او دا مقصد او غرض دې زده کړي چې مؤمن مسلمان باید د الله رب العزت نافرمانی نه وکړي کوم ګناهونه چې کوي هغه دې پرېږدي ورنه بیا به الله رب العزت و هر مؤمن مسلمان ته که ګناهګار دغه عذابونه به ورکړي محترمو مسلمانانو ورونو کوم انسان چې ګناهګار وي د الله رب العزت بغاوت کوي د نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم بغاوت کوي د قرآن او احادیثو موافق ژوند نه تیروي په دې دنیا کې الله رب العزت و دې انسان ته مختلف قسم عذابونه ورکړي کوم انسان چې ګناهګار وي د الله په نسبت دا انسان ډیر بې قدره وي ځکه کوم څوک چې د الله رب العزت قدر نه وکړي د هغه عظمت نه وپېژني بیا الله رب العزت د دې انسان هم قدر نه کوي او د دې انسان عظمت هم نه پېژني الله رب العزت دا انسان بیا خوارایي دا انسان بیا خدای پاک ذلیله کوي رب العالمین په قرآن مجید کې فرمایي ومن یهن الله فما له من مکرم کم انسان چې الله رب العزت ذلیله کی کم انسان چې الله رب العزت بے قدره کی خواره کی داغه د پاره بیا څوک اکرام کوونکی نشته ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها چې کله خط حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه ته واستوي په اخا کې دا لیکلي ول کم انسان چې د الله رب العزت د حکم نافرمانی کوي نو دا انسان به خوار وي ذلیله به وي حتی چې کوم څوک د تعریف کوي په دې دنیا کې هغه به هم د هجو او بدی بیانوي کله بخاری او مسلم روایت نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم فرمای
کله چې مؤمن مسلمان ګناه کوي، په ګناه باندې اخته وي، نو الله رب العزت د دې انسان سره بغض کوي، حتی چې جبرائیل علیه السلام را وغواړي او دا ورته وفرمایي انی ابغض فلانا فابغضه. ای جبرائیل زه د پلانکي سره د پلانکي ګناه په وجه باندې د ده سره بغض کوم، نو ته هم د ده څخه بغض وکړه، د ده څخه بد وکړه، د ده اکرام وکوه. ثم ينادي في اهل السماء ان الله يبغض فلانا فابغضوه. جبريل علیہ السلام په اسمانو کې ناری کې आवाज ولګي چې مخلوقاتو الله رب العزت د پلانکي سړي سره بغض کوي، تاسو هم دغه سره بغض وکړئ. حتی چې دا ناره بیا په دنیا په مخلوقاتو کې هم خوره شي، د دنیا مخلوقات هم د دا انسان سره بیا بغض او عناد شروع. نو کوم انسان چې په دې دنیا کې ګناه کوي، الله رب العزت د ده د ګناه په خاطر دغه انسان ذلیل او خوار وګرځوي. همدارنګه محترمو مسلمانانو ورونو، کوم انسان چې ګناهګار وي، ګناوي کوي، که دا انسان په یو کلی کې ژوند کوي، که په کور کې ژوند کوي، که په یو ښار کې ژوند کوي، د دغه انسان د ګناهو د نوست په وجه باندې الله رب العزت په مځکه په دریاب کې فساد راولي. الله رب العزت په قرآن مجید کې فرمایي ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس. ظاهر سو فساد په دریابو، په صحراو، په وچه کې، دا په سبب د دې چې دې انسانانو ګناهونه کړي دي. تفسیر روح المانی همدارنګه تفسیر قرطبي د دې آیات لاندې لیکلي دي. کوم انسانان چې ګناهونه کوي، الله رب العزت مختلف قسمه عذابونه پر مځکه باندې راولي. کله قحطسالي راولي او برکت ختم سي، امن ختم سي، امن و امان او خوشحالي ختم سي. تاسو فکر وکړئ، زموږ او ستاسو په ښارو کې امن د څو، خوشحالي د څه وه، برکت د هر شي څخه ټول سلو. په کور کې جګړې وي، رزق هم وي، پیسې هم وي، کور هر څه خپل لري، د هغه باوجوده په کور کې جګړې وي، یو او بل په ژبه نه سره پوهېږي، یو پر بل اعتراض سره شروع وي. د دې وجه دا چې مؤمن مسلمان په ګناه اخته وي. مؤمن مسلمان د قرآن او د حدیثو زندګي نه یې خپله کړې، په دې خاطر په کور کې غوا او شرونه وي، برکت ټول سي. همدارنګه محترمو مسلمانانو ورونو، کوم انسان چې ګناه کوي، په دې دنیا کې به د دا انسان د زړه اطمینان ختم وي، زړه به خوشحالي نه کوي. که څه هم پیسې د سره وي، مال به وي، جایداد به وي، ښه ځواني، ښه صحت به وي، لیکن د هغه باوجوده به د زړه قرار نه کوي، د ده په زړه کې به سکون نه وي. ځکه الله رب العزت په قرآن مجید کې فرمایي ومن اعرض عن ذکري فإن له معیشة ضنکا. کوم څوک چې د قرآن مجید څخه اعراض وکړي، په ګناهو باندې ځان اخته کړي، د الله رب العزت سرغړونه وکړي، د الله څخه سرکشي وکړي، د نبی د ارشادات څخه سرکشي وکړي، د دې ژوند رب العالمین به بیا زور تنګ کړ، یا خوشحالي نه وي. د مسند امام احمد روایت راویه د حدیث ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها دا مبارکه فرمایي چې نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم وفرمایل کوم انسان چې په دې دنیا کې پریشان وي، دا د ډیرو ګناهونو په وجه باندې وي. نن سبا ډیری ورونه دي دا شکایت کوي چې زما زړه ډیر پریشان دی، د چا سره مې زړه نه غواړي چې خبرې وکړم، پیسې هم لرم، جایداد هم لرم، هر څه لرم، د هغه باوجوده مې زړه خوشحاله نه وي. نو ته ګناهونه پرېږده، انشاءالله الله رب العزت به ستا زړه در خوشحاله. کوم انسان چې غمګینه وي، زړه یې خفګان کوي،
هغه دې په ځان پوه شي چې الله رب العزت زما څخه ناراضه دی او زه په ګناهو باندې اخته یم او د دې واحد علاج دا دی چې انسان به ګناهونه پرېږدي